بسم الله الرحمن الرحيم الکسانگیتو استاپاتا دیت سابو عید شپه یاد شهدا منو کولی پارا کومو پروگرام یخه د شپیک بچی په بازار تر ټول کرمیوالو ځوانانو ته سپینګیرو ته بچیو ته د گزارش دی څنګه سابو کوم پروگرام دی هغه کې خو شوق سره شرکت وکوي د بهسه او د ظالم حکمران او هغه دنیا ته یو کارتوتو خیالو د پارا کوم پروگرام یخه دی یغه مقصد سره پنده ده سموده دنیا ته خیو چې د غریاسات کې دوا قانونونه چلیږي خیبر کې کومه واقعیا وشوه چې یو نامعلوم قاتل یې واټې چرم راکا مو ټول تورای قوم دی هغه برپور مزامات کوو خو یغه پولیس ته مو داد ورکوو چې هغه درو غنټو کې نه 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 هغه قاتل یې بنونه گرفتار کوو او مو خپل کرمې پولیس مزامات کوو چې معلوم قاتل وسه پورې آزاد سار دی وسه پورې هغه گرفتار نشو نه دغه ظالمانو حکمرانو دغه بهسه حکمرانو دنیا ته دوی د کوم کرتوتی دوی خیال د پاره مو سبا عید په شپې دا عید شپه مو د شهداو په یاد منو کوو نو دا ټول قوم ته دا ریکوست دی چې هغه کې ښه جذبې سه شرکت وکوئ چې دغو حکمرانو ته وښیو چې مو تورای قوم بهسه نه یو مو تورای قوم په خپلو حقوقو پوهیږو مختلفو وختونه مو سه کوم ظلمونه کیږي هغه دنیا خیال یې دپاره مو دا احتجاج پروګرام دی او ټولو ته ریکوست کوو چې که څوک بازار ته تلای شي هغه بازار ته راشي که څوک بازار ته نه شي تلای خپلو ممبړو کو خپلو کلو کې اغه پروګرامونه ارنج کوي چې دنیا ته وخیو چې دا ظلمان حکمران دا بهسه حکمران موسی پرچینور کې وریا سات کې دوا قانونونه چلوي نه دا کوم دوا قانونونه دي ایک ریاست دو قانون نامنظور نامنظور دایمو احتجاج ټولو نه غټه نه راځي ډیره مهرباني اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وبه نستعین وهو خیر الناصر ومعین محترم سامعین السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو مو ان شاء الله سبا عید شپه دی ټولې دنیا کې خوشحالۍ شپه دی خو مو دغه خوشحالۍ شپه کومه دی هغه د خپل شهدای علم و کلام په نامې کړي دی سبا انشاءالله مو خوشحالۍ په ځای بروزو پر چنار سیټي کې به سره په احتجاج کیږو د ظالم حکمران دغه ناکام پالیسۍ باندې چې هغوی وسه پورې شهداو ته کوم قاتلینې دي انصاف او عدالت نه کار ونهخیستلو لکه څنګه هغه کې واقعا وشوه خیبر ایجنسۍ کې وشوه هغه ځای کې واقعا قابل تحسین کار و د پولیس خو پرچینار سرزمین باندې وسه پورې شهداو هغه قاتلین د علم و کلام هغه قاتلین نه گرفتار شولو نه وسه پورې هغوی په خلاف څه اقدام وشو سبا انشاءالله سپینګیری جوانان بچی پرچینار سیټي کې به سره په احتجاج وي د ظالمان د حکمرانو دغه ظلم په خلاف د حکمرانو بې عدالتۍ او بې انصافۍ خلاف باندې انشاءالله ټول بروزو که بیا څوک نشو راتلی هغه به حتما خپلو خپلو ممبړو کې دغه احتجاج به ریکارډ کوو و دنیا ته به ښیو چې موږ سره څوره ظلم کیږي څوره زیاتی کیږي وسلام علیکم ورحمت الله.